120 روپے رات خان نہ خلو تو زلہ چنگے تمہارا 120 روپے من تن مارے نہ نیول زما 120 روپے در کر زرو 120 روپے 120 روپے 120 روپے زما بنا ډیر شیر زو غریب سړی نه پوهې شو تو غریب زو مارے نه راکړه دی ونه ورکه دی بابا نه نه مارا خپل پیسې راکې تو مارا خپل پیسې راکې کوم تر نه راکې یا تر نه تر جوم نه راکوم څه کولې شو ولې ته مال راکې زما تعال در زو پس نه خپل ما تا کوم ته نه خپل ما تا جګړه باندې کوي فريدا زو پتا زو پتا نه خپل ما تا کوم نه اتي بچو راکې فريدا ولې دې نه انسانيت نشته نو نه انسانيت نشته فريدا دې پځل نه ما 100 روپيه دا باندې 100 روپيه تاسو پیسې ما نه څه کوم زه په دې څه کې جګړم شو ما نه سره پیسې ما 120 روپيه کې کی ما نه دا باندې 100 روپيه والا زما 100 روپيه والا خبر راشته دي زما تاسو سره پیسې کار نشته زما تاسو سره کوم پیسې جنم دي نه زما تاسو سره پیسې کار نشته زما جګړه ما نه خلاصې ضرورت زما جګړه ما تاسو سره جګړه جګړه باندې 120 روپيه تک 100 روپيه در کوم خبر راغله کوم یار خپه نشي یار دا مخامخ کې ویره جوړه نه بلار نوم مال راځي ګل خان نومې ده ګل خان نومې درو څه نومې ده در ظاهر نومې ده دا پرې دا یا کار نه څه څه اړيو کې دې نه څه کېږي نه غبلو بابا جانا دا اسی یو ایکسپریمنټ ویډیو جوړول بشر ته خپل کشر له لا کشر دا یو سوشل ایکسپریمنټ ویډیو جوړول ما هم هغه لا کیمرا لا یېدلې دا اسی ویډیو مہانو ویڈیو